السلام علیکم زمان عم عمر حیات ته زه د پېښور صدر اوسېدون کې يم تیر شوې سلور کالونه د ایسو د پوډور نشه کې مبتلا وم او د نشې په وجه چون کې زه پاټلو طرف ته لاړم نو ڈی سی او کمشنر صاحب زه د پاټو نو رچت کم او کیئر ویلفیئر ارګنایزیشن هسپیټل ته حواله کم او ڈی سی صاحب او د کمشنر صاحب زه ډېر شکریا ادا کوم چې مالې یو نوی ژوند راکو او زما خپل زما دا مشن دی چې زه خپل مرګرو ته دا پیغام رسول غواړم چې خپل ژوند بچ کی او کیئر ویلفیئر ارګنایزیشن ته ځان حواله کی چې ژوند بچ شي او زه ټولو ته سلام پیش کوم. پاکستان زنده باد.